د ملکن د ګلورینې سیمې څخه کوټ پلنګي سره تعلق لرونکي د پښتو ژبې خوږ ژبې شاعر انور خان تنها هم د دې فانی دنیا نه کډه وکړه او تیر ورځ خاورو ته وسپارلی شو. مرګ یو تریخ حقیقت دی، ولې بعضې نومیالي د طبي مرګ نه پس هم ژوندي وي او د خلکو په زړونو او فکرونو کې انګی کوي. انور خان تنها هم د دغې فسمرګي ژوند نومیالانو د قافلې یو بل ملګری شو. مور مې ویل، بچه ناوخته ګرځېده پرېږده، څوک به دې مړ کي، دا د نیمې شپې راتله پرېږده، او ګرانه سعودي ته مزه، هلته ویښته سپینېږي. غوندې د مشهورو غزلونو او سندرو خالق انور خان تنها د ملکن تاریخي سیمې څخه کوټ په یو وړوکي کلي پلنګي کې د اپریل د میاشتې په 20مه نیټه کال 1978 کې د نور خان کره زیږېدلی و. مقام باچا خیل و. تر 12 جماعت پورې یې رسمي تعلیم کړی و، ولې د سیمې د نورو ځپلو او غریبو ځوانانو یې د تعلیم سلسله مخکې بونتلی شوه او د ژوند د تیرولو دپاره د وخت د خونړي لیوه په جامو کې بندي شو. ښاغلي انور تنها سمودا د محنت مزدورۍ په غرض د سعودي عرب د توژنو شګو ملګرتیا هم کړې، ولې رنځور وجود هلته هم د میتا پرېنښودو او واپس خپل وطن ته راستون شو او د ټیکسي مزدوري یې شروع کړه. انور خان تنها د خپل اولس او ځوان کل شاعري کړې ده. تر ډیره وخته د ادبی هلو ځلو نه لرې هم پاتې شوی و، ولې د هغه سنگی یار او د رازدار د پښتو ژبې مشهور سندرغاړي منتظر خان استاد د هغه چرته نوم ورکولو ته پرېښودو او وخت په وخت یې په خپل جادوګر آواز د هغه خوږه او عوامي شاعري د محفلونو ښکلا جوړوله. انور تنها په علاوه به زه دغه ویم چې انور تنها یو ښه لیکوال و، ښه شاعر و، د هغې نه البته یو محنتي انسان و. خپل محنت پرې کوو، ښه لیکل پرې کول، ښه شعر پرې راوړو. ما ډېر شعرونه هم ویلي دي او که زه په ښه شعر چا راړولی نو هغه انور تنها هم زما سره لاس و ډېر زیات په ښه شعر ماته ښه شعر ښودلی دی. ملکن د اړخه ټي وي د اړخه به زه دغه خبرو کوم چې د انور خان تنها یو شعر ماته اوس په دې ټایم کې مې یاد دی، ډېر شعرونه ماته یاد دي چې وخت هر ارمان مې مه وژنه لا ځوان یم، د سرتوري پښتونخوا د کلي خان یم، او څه په ډېره مجبوریا ترېنه را ورک یم، کنه یاد د تا ترېنه تر مهران یم، او در په در پښتانه یو ځای ته راټول کړي زه تنها له دغې ورځې فارمان یم. تنظیږو د یو بل د محبت د ژوند لپاره، په تا د چا نظر دی او په ما د چا نظر دی. او ډېر ښه شعر دی چې تنها په مرګ دې مړه شو خو په داسې مرګ دې نه مرو چې بیلې د تنې نه د چا خپه او د چا سر دی. شکریا مو ادا کوم څومره چې د ملکن ټي وي ملګري زما زه منتظر یم ستاسو ورور ستاسو هم تنها یو ښه لیکوال و. ډېر داسې خلک مونږ بیلل، ډاکټر زیار صاحب، صابر صاحب، دا ډېر خلک مونږ بیلل، دا زمونږ بیلات دی، بل تنها هم نه را پیدا کیږي. خو دغه بو مجیره خپل شعر به ختم کوم چې دا مې ایمان دا مې ګمان دی، اور یو پښتون بچی مې ځان دی په ملکن مې سر قربان دی. زما جانان زما جانان دی غمسته وایه چې خلاصه مو خوځي. انور خان تنها لږ شاعري کړې ده خو د خلکو د زړه شاعري کړې ده او د ولس او د پښتون قام ستونزې یې د خپلې شاعرۍ موضوع ګرځولې ده. انور تنها زموږ یو خوږ مرګری او بلکې ورور مو، او
او پاره کې ورو ولي وا یو وګواله پکې نارې په دغه کې اوس موږ سره د سلپاز نشته موږ به کوم زده یو بزو بدو یم چې خپل مرګرو تا کم د شاعران مرګري شي دا وی پیج دې پاره باندې دا دې پاره تک دراتم چې واخ دا یو د انسانو چې عام یو مزدور کار او یو د ټیکسی ډرایور ټایپ زندگی تیرول او بچی واړه پاتې شو نو موږ خپل کوششوم کوو خاص کر دا کم شاعران مرګري شي دې دې خپل لغه نه خبر دی او خپل مرګرو سره کم سکولی شي دا وی پټومان دې سمادت کولی شي موږ هغه ته مکول دې مرګرو نو هو ایجادي سره شکریا ادا کوم چې تاسو داغه زندگی داغه په بار کې یو رپورٹ تیاروئ داغه تیاروئ انورتن ها الله دې وغي د باغنه لایق شو جواب ورته کوم هغه یو داسې پرسنلټی وا چې داغه خلاص وکم شکر کولای زم د یار نه یارو د دوست نم دوستو ضرور نم ورو کو الله دې هغه دغه سخت سفر آسان کی او کوشش وکاو چې ان شاء الله دغه چې څه دغه یې به موږ کوو ان شاء الله یې سمې د هغوی به موږ به پور تعاون کوو د هغوی سره د هغوی بچي دي دغه دي په دې علاقې کې وخت تېر کړی وو د دې علاقې ډېر خلک په یاده یم د هېرولو خدای نه نو ان شاء الله دا یارانو دوستان دي دا زموږ ټول یو ګاونو یو دغه وکړه خیري نو دغه به ورسره کوو او ستاسو ډېره ډېره مننه ستاسو ډېر شکریا ده کوم او ان شاء الله دغه چې څه دغه دي به موږ کوو کتابونه صحیح یہ سم راضی ہم کو ان شاء اللہ بشری کے بانے یاران دوستان تر سوچے دانور خان تنہا شاعری دا گلوکارانو دا زمزمو پجبا او دا پختنو زوانانو دا زلونو آواز وی انور خان تنہا با جوندے وی او دا دعاگانو ڈک ڈکی جو لئی با گٹی صابر حجازی ملکن ٹی وی درگئی ملکن چې رنزی کی داسې خلک او سپکی کی داسې خلک رنزی کی داسې خلک او سپکی کی داسې خلک د ځان چې پردی شي نورکی کی داسې خلک او د کور خواته کډه چې کنستې بلار کی د کور خواته کډه چې کنستې بلار کی اکثر پکې پخپل ور غرزی کی داسې خلک چې د کور خواته کډه چې کنستې بلار کی اکثر پکې پخپل ور غرزی کی داسې خلک او دا شیر دی پکې چې د کوی خواته ګیلاس کې تړلې په زنجیر وي د کوی خواته ګیلاس کې تړلې په زنجیر وي نو په نومې درقې په سړندي کې داسې خلک ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه وایي چې د کوی خواته ګیلاس کې تړلې په زنجیر وي په نومې درقې په سړندي کې داسې خلک دا ستا چې زړه پر هر دی او دا زما چې زړه پر هر دی په تا کله خبر دی او هم په ما کله خبر دی او راتلب سیلانی د لری لری تماشې لا راتلب سیلانی د لری لری تماشې لا خو بارد وسوځولې زکه کله میکندر دی او د ازمکه د پختون د ازل نه داسې وای د ازمکه د پختون د ازل نه داسې وای د خاور پختنه باندې د ډیرو خلکو شر دی او چې د وخت د ظالمانو ګدرونه را لوران کړه د وخت د ظالمانو ګدرونه را لوران کړه چنار سوزولې او وخلې نختر دی او وی چې دبل شیر دی چې پتا وچان خزر رنزی کو د یو بل د محبت تجوند د پاره رنزی کو د یو بل د محبت تجوند د پاره پتا له چا نظر دی او په ما له چا نظر دی وی چې رنزی کو د یو بل د محبت تجوند د پاره پتا له چا نظر دی او په ما له چا نظر دی دا خلومت مختره تنها په مرګ دی مړ شو تنها په مرګ دی مړ شو خو په داسې مرګ دی نمرو تنها په مرګ دی مړ شو خو په داسې مرګ دی نمرو چې بیا لې له تانې نه د چا خپو د چا سر دی داستا چزلا پر هر دی دا زما چزلا پر هر دی پتا کله خبر دی په ما کله خبر دی پتا کله خبر دی په ما کله خبر دی
ګرانو کتونکو زموږ یوټیوب چینل ملاکن ټی وی سبسکرایب کړئ او په بل آیکن کلیک کړئ چې زموږ خوندور او معیاري پښتو پروګرامونه تر تاسو په وخت رسی. گئی یو معیاری تعلیمی ادارہ د تعلیم سره سره د جسمانی تربیت خصوصی انتظام اعلی تعلیم یافتہ ٹیچنگ سٹاف قرآن او دینی تعلیم و تربیت خصوصی انتظام د نرسری نا تر نهم کلاس پوری داخلی شروع دی ہیڈے پبلک اسکول درگئی مین جی ٹی روڈ درگئی رابطہ نمبر 0334 844 78 28